جنرال خوشحال سادات د سل لپاره او کله هلمند ولایت ته تللی دی هلته څه کوي او څنګه د جنگ لومړۍ کرښې ته تللی له چا سره یې لیدنه کړې ده په دې ویډیو کې راسره وګوري یو چینل سبسکرایب کړئ لیدونکو السلام علیکم ستړي مشي خوشحال سادات هلمند ته د خپل سفر پر مهال له هلمند والی سره وکتل پرون له غرمې وروسته د ملي امنیت اپراتیفي مرستیال خوشحال سادات هلمند ولایت ته سفر وکړ چې یو شمېر نظامي مسؤلونو یې ملتیا کوله او د دې ولایت د والی الحاج محمد ولی علیزی سره یې هم وکتل او پر ګڼ شمېر امنیتي مسایلو یې بحث وکړ ښاغلي سادات د خبرو پر مهال وویل د سفر موخه د هلمند ولایت امنیتي وضعیت څخه څارنه او د غراز ورته پوره پاملرنه ده تر څو په کې نوي قوي عملیات پیل او د دښمن له شتون څخه سیمې ونیول شي دا خوشحال سادات په وینا د دې ولایت د افغان او امنیتي دفاعي ځواکونو مورال او روحیه قوي او په پرمختللو درنو وسلو سنبال دي چې میړانه یې د ستاینې وړ ده ښاغلي سادات زیاته کړه ډیر ژر به نوی تازه دمي سرتیری هم هلمند ته راشي څو د ولسونو لپاره د امنیت ډاډمنه فضا رامنځته کړي د هلمند والی الحاج محمد ولی علیزي خوشحال سادات ته ښه راغلاست وویل د خپلو خبرو پر مهال د مرکز د بشپړې پاملرنې مننه وکړه چې پر وخت هلمند ولایت ته هر اړخیزه پاملرنه کړې ده زیاته کړه وسلوالو طالبانو د جګړې پر ډګر ماته خوړلې یوازې په تبلیغاتو جګړه ویر خپروي چې په وینا یې د دې نوي عملیاتو په پیل کېدو سره به وسلوال طالبان له ټولو سیمو څخه وشړل شي لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي که مو دغه ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ تر بیا ښه وخت